أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سورة الأنعام وما سپارا آیت نمبر 58 یعنی 58. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا د مشرکانو وفد راغلے و غٹ وفد ہو دا هری قبیلینا یو یو سڑے و پکے لار کے اوری دن کی تماشایانم ور سرڑیر ملگری شویو. پیغمبر علیہ السلام و سلام تا چراغلل پر رسول اللہ باندی اعتراضون شروع کرل. دا آیاتونا ټول دا هغی اعتراضون جوابونه دی. تیر صد درس کې ماده ویلیو چې یو اعتراض دا هم و چې کتا سره عذاب نا تا سره د معجزې اختیار نوی نو په موږ بیا عذاب راواله. هر ورځ عذاب عذاب یادوي خو یوه ورځ دم را نه وستو بس په موږ قهر نازل کا. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمایل چې کچری د عذاب اختیار ما سره وې نو تر اوسه به ما وختي تاسو ته لار ښودلې وې. انسان خدا الله عمره صبر نه لري. قلت ورتا وایا لو انا عندي کچری وے زما په اختیار کې ما هغسی استستاجلون به چې تاسو په جلد سر غواړی هغه لرام یعنی عذاب. کچری دا اختیار ما سره وے لقضی الامر خامخا فیصله بکړی شوی وے بینی پمین زما و بینکم او پمین ستاسو کی واللہ عالم و اللہ خب و دے بی ظالمین اپ ظالمان و باندی یعنی تاسو خوی ظالمان بی دینا خو زما لاس کے اختیار نشتا که اختیار وے وقتی با فیصلہ شوی وا. بیا غوی ورتاوی چخا چې د عذاب اختیار در سره نشتا نو دومره معلومات خو به درته وی کنه چې د عذاب راځي کله ټایم یې مونږ ته وخایا چې دا ته وایي چې زمونږ خدای دومره زورور دی طاقتور دی قهر لري غضب لري عذاب به در باندې نازل شي نو کته عذاب نشي راوسته وخت خو یې راته وخایا چې کله به نازلیږي. الله د هغه جواب ورکی ناشنا انداز باندې. الله ورته وی وعنده مفاتح الغیب
دے آیتنا پکار دے چھ خلق عبرت واخلی عقیدہ جوڑ کی چھ دا خلق و خیال دا دے چھ بزرگان ملایان نجومیان یا پیغمبران یا نیکان خلق پپٹو خبرو پوئی گی یر جی اگوی تا دا ہر چھ پتا دا اللہ فرمائی وعندہو مفاتح الغیب او ها خاص اغسر دی مفاتح الغیب کنجیان دا غیب مفاتح جمع داد مفتح کلا چی دا ممزیر سرشی نمان بداوی چی چابیان دا غیب اللہ سر دی او کدا دا مفتح جمعوی نو بیا بمان داوی چی خزانے دا غیب و چا سر دی وعندہو او خاص دا حق پا اختیار کی دی مفاتح الغیب کنجیان دا غیب خزانے دا غیب لا یعلمها نپویگی پا غیب و باندے اللہو مگر صرف چوک صرف اللہ پی ہوئی دیکھیں علمی کلی اللہ ذکر کرے چھے دا ٹول کائنات موجودات پٹ کارا دا صرف چاہتا معلوم دی غیب و خبر اللہ نسوا ہچ چاہتا ندی معلوم دا نس تے نس پا دے خبر چھے غیب و باندے دا رب نسوا چوک نپوئی کلا ہم چھے کم مسلمان دا عقیدہ ولری چھے اللہ نا بغیر ہم چوک پا پٹو خبرو پوئی گی دا سڑے سو چپ قرآن کافر کی یا اللہ دے منتاسو ساتھ وعندہو مفاتح الغیب او خاص دا غسر دی کنجیان دا غیبو لا یعلموها نپویگی پا غیبو باندی اللہو مگر صرف حقام مخ کے بیانوی ویعلم ما فی البر والبحر حقا دا سے ذات دے یعلمو چپویگی ما پا غت سباندی فی البر چپ وچکی دی والبحر او پلمد کی دی چچے وچکی دی او چلمد کی دی دے ٹولو سی زنو علم چاہ سر دے پلنی نہر کی چھ دی سمندر کی لاندی چھ دی دزمک لاندی چھ دی پٹوخ کارا وچا او پو سمندر کی دا ہر چنا خبردار دے ویعلم ما فی البر والبحر پویگی پا غچ چی وچا کی دی والبحر اولم دکی دی وما تسقط من ورقتین او نپریوزی من ورقتین ایہچی و پانا دوانی چکم پانی خوزی حرکت کوی یاد خزان دو وجی نپریوزی اللہ فرمی وما تسقط من ورقت او نپریوزی و پانا اللہ یعلمها مگر آغا پا علم دا اللہ کے دام هرای و پانا چی حرکت کوی یاد ونی نپریوزی حغد چاپ علم کی دا ولا حبت او نپریوزی و دانا فی ظلمات الارض پتیارو دزمک کی ولا رتب او نلوند ولا یابس او نوچ اللہ فی کتاب مبین مگر پا کتاب خکار کی دی کتاب خکارا چشے دے یا مراد تینا لوح محفوظ دے یا تینا مراد دا علم دا اللہ دے یعنی چرتا چھ دانا پریوزی یا ودانا رخی جی یا وچا یا لمدہ
جوندے یا مڑ دا ہر چیش علم صرف اور صرف چا سر دے اللہ سر دے ولا رتب او نلند ولا یابس او نوچ الا فی کتاب مبین مگر دا ہر چپ کتاب خکار کی دی وہو الذی یتوفاکم او خاص اللہ غزات دے یتوفاکم چود کوی تاسو باللیل دشپے دا خوب ہم یو لوی نعمت دے دا پروردگار عالم لوی نعمت اللہ انسان ترا لے گلے دے زکا اللہ فرمائی دا غزات دے یتوفاکم باللیل چود کوی تاسو دشپے ویعلم ما جرحتم او پویگی پاغت سچے کوئی تاسو بن نهار دو رزے پرونو رزے تاس کڑی دی رب تا پتا دا سم یباسکم فی بیا غرب را پورت کوی تاسو پا بلو رز کے دا پرونو رزے علم ملا سر دے سباو رزے خوب نر پورت کولو والا ہم ملا دے سورہ زمر کے رب العالمین فرمائی لی دی اللہ غزات دے چھ دشپی روح نواخلی دا ہر چانا بیا چھ دا چاپ بارکی فیصل وشی دا مرگ نو دا غر روح اللہ جان سر ایسار کی سڑے مڑی سبا او چھ چالا اللہ دا دوبارہ پرتکی دو ارادو کی نو حقل روح واپس ورولی گی عرب عرب اچھ نو چھ چالا سوک اللہ دو رضی را پورتا قید چد پارا لیو قضا اجل مسمع دا دید پارا چھ پرکڑے شی نیٹا مقررا وجدی دی ولینا سبات دی ذکر آپا سی چستالا وقت پورا اخپلی نیٹی تا دی رسائی سم الیہ مرجعکم بیا خاص حقتا پیشی ستاسو دا اغلب اور پیش کیے گی سم ینبئکم بیا با خبر در کی تاسو تا بما پہغو عملنو کنتم تعملون چی تاسو ہی کوئے دا چچی کوئے دا دے ہر سب تاسو لا اطلاع در کی خبر بمکی پوئی بمکی پدے بانی وہو القاہرو اللہ زورور دے فوق عبادی پورت دے د بندگان اخپلونا اللہ دیر زورور دے قاہر زورور دے قہر مالک دے فوق عبادی پورت دے د بندگانونا طول مخلوقات د رب العالمین نلان دی دی ویرسلو علیکم اور علی دی پتا سو باندے حفظتن ساتن کی ملائک اللہ تا سو باندے ساتن کی ملائک را لی گی ساتن کی ملائک یا خو کرامن کاتبین دی اللہ را لی گلی دی خیمت باندے ہم ناس دی گچ باندے ہم ناس دی نکیو دا بدے دلکلو والا دی قرآن وی ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید انسان ہیچیو لفظ دخلین نو باسی مگر دے باندے کرامن کاتبین ناس دی لکیے ساہرا خبر لکلے کی اللہ اکبر امدارنگی یو روایت کے رازی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا منصوب دے ویچی اللہ جل جلالہ لس ملائک پہر بنی آدم باندے او پہر جن باندے اللہ لس ملائکی مقرری کڑی وی چی داد حق حفاظت کے ویچی اللہ چنگا حفاظت غواڑی ہر چا سر ملائک دا باز خلق زڑکی دا خیال ساتی یرپ لنے سڑے چھ دے اغا پیریان مسخر کڑی
دا سوچه درو دی چی شیدی سوچه درو یرا پلنکی مولا نا پیریانو سبکو نوی دا سوچه درو یرا جی آغا پیریانو تووی چی من ڈالار شای مالا پلانه شای راوڑه سوچه درو هر زی که دا اللہ ملائک ولار دی دا انسان پیره نا علاوه دا رب پیره هر زی که ولار دا پیریان یا چوک دا اللہ دا حکم نا خلاف یو کارم نشی کوا خوش خبری دی خلقو دا دومره مشهوری شوی دی چې که دنیا کې کم سړی د دې خوشو خبرو نه خلاف کوي نو ټولی دنیا ته به دغه یو سړی لیونی ښکاري حالانکه دا هغه خبرې دي چې په کار دی چې اخته خلکو لیونی ویلی چې چا دا خوشې خبرې منلی لیونی هغه دی چې دا خوشې خبرې مني څه چل دی جبرائیل راغی پلنکی بزرگ نه پوښتنه کوله عزرائیل راغی پلنی بزرگ نه پوښتنه کوله چې تا مرګ راغلی دی الله وایي چې د ده څنګه خوښه ده دا خوشې خبرې دي الله چې د چا نه پوښتنې کولی نو رسول الله خو به د سره وفات نه وی او خو ډېر لوی سړی و په کار خو دا دی چې خلق دې خلقو ته لیونی ووایي چې دا وګوروي چې خدای پاک د پلنی نه اجازت غوښتو خو دا خبرې دومره لیونی دومره ډېرې شوي دي او خلق دومره ډېر لیونی دي چې څوک دې لیونیو ته لیونی ووایي چې دا لیونی یوره پلنکی سړی ته پیریان ناستو سبق ورته وی د پیغمبر علیه السلام په معجزاتو کې راځي چې هغه جناتو ته دعوت او تبلیغ کولو معجزه څه شی وی خصوصیت د نبی معجزه څه شی وی معجزه دې ته وایي چې نبی سره وی چا سره نه وی نو چې نبی سره وی ما سره وی تا سره وی هغه څه خاص شی دی بیا جواب قرآن بیا خو هیڅ خصوصیت نشته یو رسول الله صلی الله علیه وسلم پیریان ته سبق وی د دعوت او تبلیغ او تک او چې زمونږ استاد یې مو ته کوي نو چې ستا استاد یې کوي پیغمبر یې کوي بیا د پیغمبر څه خصوصیت پاتې شي دا معجزه ده معجزه وی دی ته چې هغه خاص نبی سره وی بل چا سره نه وی ستو نتو خیرو ټپوس شپوس دانشی کوي چې کم څه پیغمبر تعالی ورګړي خود خلکو شوق ده چې ولی پیغمبر ته ورسی پیغمبر الله ته ورسی یې دلګ وچد کاو دی وی چې زه پیغمبر ځکه منم چې ما ته الله ویلی دی وی چې دا د بل خاف چې دا وګوره ګستاخی وکړه یو رکشي چې ورکه څه چل دی مونږ ته الله چې کوم دی دا رسول خودلی دی مونږ ته رسول الله خودلی دی په دې خبره ځان پوه کړئ خلک دې الټه دماغ نه استعمالوي دا امت مطلقاً پیغمبر په هر طریقه د خدای نه اوچتول غواړي داسې مه کوئ مونږ ته رسول ویلی دي چې الله شته نه مونږ ته الله ویلی دي چې دا زما رسول دی ته وایه چې څنګه مونږ ته الله ویلی دي چې دا رسول دی مونږ الله په دې پوه کړي وو چې دا رسول دی که الله نه وې مونږ ته به رسول هیچا خودلې ولې رسول پیدا کړی چا دی الله مونږ پیدا کړی چا یو الله وحی چارا لګلې دا الله جبرائیل چارا لګلې الله مونږ ته د عقل چارا کړې ده مونږ ته هغه سترګې چارا کړې دي چې نبی پی ګور الله مونږ ته هغه پویا سمج چارا کړې ده چې نبی پی پیژنو نو مونږ ته الله نبی خودلې ده که نبی مونږ ته الله خودلې ده الله مونږ ته خودلې ده چې دا نبی ده که الله نوې العیاذ بالله او د الله قدرتونه نوې د الله حکم نوې د الله سترګې زمنګ نوې
الله را کړی غوګونه نوي الله را کړی عقل نوي الله را لګلې جبرائیل نوي الله پیدا کړی رسول نوي تا به خاوري څه شي لیدلی و تا به بیا څه لیدې تا به بیا څه پېژندې او کته وای چې پیغمبر مونږ ته الله خود لیدې چې دا الله دې نه الله مونږ ته پیغمبرانم خود لیدې الله مونږ ته کتابونم خود لیدې الله مونږ ته لارم خود لیدې الله مونږ ته عقلم را کړې دې دا مور پلار هم مونږ باندې الله پیژندلې دي پیغمبرانم را باندې الله پیژندلې دي که الله نوې یا العیاذ بالله الله مونږ ته عقلونه نوې را کړی مونږ به مور پلار پیژندې ګډو به زولې مور پلار نه پیژني پیغمبر خوشتا کا الله ولا عقل نه دی دوی څه وایي دا خو مونږ ته رسول خود لیدي چې الله مونږ الله هم ځکه پیژنو چې رسول مونږ ته ویلي دي کینه خړو خړو الټه خبره مکوا الټه هرې خبره ته الټه چل م ورکوا مونږ ته هر څه الله خود لیدي اوس که یو سړی وایي چې ما ته خو استاد قران خود لیدي غلطه وایي څه شی وایي غلطه وایي استاد ته څنګه قران خود لیدي استاد دې قران پیدا کړي تا ته عقل استاد در کړي تا لسترګي استاد در کړي تا لغوونه استاد در کړي تا لفهم استاد در کړي نه دا هر څه الله پیدا کړي نو تا ته قران هم الله خود لیدي تا ته استاد هم الله را واستې دي دا استاد دا پیغمبر دا سترګي دا لاسونه دا دنیا کې چې څه کیږي دا چا په اختیار کې دا الله برنه دا ټول کائنات چلوي هغه پیغمبران را لګي او د خلقو په زړونو کې اچوي چې دا ومنه زما پیغمبر دی الله یې چې زړه کې و نه چوي الله یې چاته و نه خي ابو جهل هم په مکه کې و ابو بکر هم په مکه کې و ابو جهل هم د سترګې لرله ابو بکر هم لرله ابو جهل هم پوي مولاو ابو بکر او ابو جهل هم دغه څخه پوي سړی و لیوانه خو نه وکړه ابو جهل هم نزدې رسول الله سره پاتې کېده ابو بکر هم نزدې پاتې کېده رسول الله صلی الله علیه وسلم الله را ولګلو ابو بکر اومنلو ابو جهل ونه منلو دا چا وکړه داسې دا الله وکړه الله ابو جهل له توفیق ورنک د هغه د عملونو په وجا ابو بکر صدیق له توفیق ورک د هغه د عملونو په وجا داغه د کردار په وجه نو مونږ ته کائنات کې هر شی الله خود لیدي پیغمبر مونږ ته الله خود لیدي بس بهر حال وی خبرې پسې بلې شي خدای دې رحم وکړي ما پته نشته چې چی سي پورې دا خبره وکړه چې وهو القاهر فوق عباده الله زورور دې پورته دې د بندگانو نام وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظَةً اورالیگی پتا سو ساتون کے ملائک اللہ ہر چا سرا ملائکی ور سرا کڑی دی دد حفاظت د پارا دانے چے پیریان بخلقو لنقصانو نور کئی یر پلن کی پیریان مسخر کڑی دی ور تیویلی دی چے پلن کے جنے چے کم دے اغی باندے راشا او مرس پیرا والا ولے اغه سره چې ملایکی دي چې چې کو تک در باندې مات کی څه غب ته چې پیرې ول ورزی او د به د خپل مرزه کارونه کوي څه ټوکی دي څه خیرات خوړل دي چې یو سړی به پیری ته وای جنا ته تب وای شلوړ شپ په پلانې خج کېنا او دې بدل ته تعویزونه کوي ول تباغه خرابيږي کېنا خړو د ټول کائنات کمزې نه لیټ کیږي برا عرشنا لکه څنګه چې دا ټول پاکستان بجلی د یو ډیم نه او بیا د یو مرکز نه او بیا د یو کلی بجلی د یو ګریډ نه لیټ کیږي فلټر لاړو واوختو فلټر را واوختو دغه څه دا ټول کائنات کم ځای نه لیټ کیږي برا عرشنا څه ګپ ته پلان کی لیکل وکړه څه چل دی پلان کی تعویز وکړه پلان کې غرت سم لاولو پلانی جادو کړی دی
غره پلانی ور باندې کوډی کړی دا پلانې ځان لولي کوډی نه کوي چې د دې ټول ورځې د لیکلو نه خلاص شي ځان لولي تعویزونه نه کوي چې مالدار خلک ولا ګاډی راوړي مالدار خلک ولا فیکټری ورکی هدا په 500 روپو 2000 روپو تعویزونه کوي زره شنه شو دا عجز 500 کالو نه تعویز ګرځي او تراتیاو کالو پرې تعویز ګرځي خر کوس تر اوسه پرې جاز وانه غوست چې چل دې دا تعویزونه کوي رکشې چې ورکوې قران دکې الله بندګا والله چې خلکو در باندې مازه وکړي مازه څو ګمنګور من خلکو ته لیوانی ښکارو چې خلکو ته وایو چې اختیار د الله دی چې دا لیوانی او چې وایي چې اختیارات مليانو سره دی چې اورډر کا پر مولا دی ورکته شی ورکتی مولا شه سړیا نو بهر حال هر چا باندې الله ملائک مقرر کړی دی داسې آسان سره ور باندې څه شی نه راځي پچا تبارازي پچا بیماری راځي پچا خرازي پچا بد راځي دا خبره نه کنټرول کیږي دانه دے چه دے دے که با یو سڑے چه کم دے لگیا شی اگا با بل سڑی تا کش زغی ورو منڈی ہو دے با خوکش دا سر چه دستا پلاس کی ازغی ہوئے تا بڑے رو خلکو لکوناتو کی ور منڈلی ہوئے دا دا اللہ پا اختیار کی دی تا دا ازغی چه راخ لے دا اللہ نی خوخت ازغی را ماتا ولے نشے لاس کی نی ولے نشے وڑلے نشے چاتے ور سکوالے نشے دا ہر چبر نی دا اللہ یو نظام دے مربوط ملک وڑو کے گنی حکومت لری پاکستان ہندوستان امریکا جاپان چین وغیرہ وغیرہ وڑو وڑو حکومت ندی دا اللہ پا مقابل کی دا چشے دی دا وڑو وڑو حکومت نو کی بینکو ندی و پاگی کی لکو نا روپے پرتی دی یا کرڑو ندی چک پی ولڑ دی کنی دی ولڑ تو خورنیز دیشا او بیا دی پس شاتن نور پی او ورلس باندی چه اعلان وشی چه حالا پا پلانیزه کی گاڑی باندی حمله وشوا بیا 200-300 پولیس و قانون نافذ کولی والا اداره لوی وڑا خڑو تورو سنو شنو زرو جا اور کسم جامو والا بیا را رسیدلی بیا چه چا ما تا کڑی وی اگا جس پا دی پوری حیرانوی چو سپٹ چرتا شا بیا هم دا تفتیش تا وجی نوی نیغ بیا را استهی ندادا سی نو دا اللہ با چمرا مربوط نیزان چوٹو کی دی دا خز زڑم ستالاس که دی تاویز پی او کاو پپلن کی مینا کا او دا پاغ مینا کا او دا پاغ باندی عاشق کا آغا پا دی باندی عاشق کستا دا پلار واک تے عوام نپوئی گی بس دا بندگان و بندگان جوڑ شوی دی ویرسلو علیکم حفظتن اور آلیگی پتاسو باندی ساتون کی ملائک اگر دا اللہ پا حکم تاسو حفاظت کوی حتی اذا جا احدکم الموتو تردی چکل راشی یو تنس تاسو تا مرگ مرگ چال راشی توفتو رسولنا سا اخلی دہغنا ملائک زمنگا دینا معلوم شوا چھ دا سا اغسطلو والا ملائک آئیوا ندا جبرائیل دا غی حیر دینا ازرائیل دا اسرائیل نوم گورا پا قرآن و سنت کی نشتا دا جوڑ شوی دے خلق قرآن کی دا سا اغسطن کی ملائک تا نوم لکلے شوی دے ملک الموت چی شے ملک الموت قرآن و سنت کی ملک الموت را گلے دے دا مرگ ملائکا دا اسرائیل نوم پا قرآن کی پا حدیث کی خوم شعور شوی دے دا ملک الموت ہیڈ دے دا دے لان دے بلو شے ملائک دی چوک یو طرف تلی گی چوک بل طرف تلی گی اللہ فرمائی توفتہ رسولنا سا اخلی دا غنا ملائک زمن وهم لا یفرطون او دا ملائک ہیچ کوتاہی نکوی حکم کی ذرا برابر کوتاہی دنه جراشی پختنه تینو کی بیا لاړ شي رجی هغه خوہی چی زوس تیار یاره و اسرائیل ته دا شوی اسرائیل ته دا خبرې د شي د خلکو جوړی کړی بس قل تورتا وایا لو ان عندي کچره و زما په اختیار کې ما هغه سیز
تستاجلون به چتا سوی پجل دے سر غواڑے حغا لقضی الامرو خامخاب فیصل کڑی شوی بینی پمین زما و بینکم او پمین ستاسو کی واللہ عالم واللہ خپو دے بالظالمین پا ظالمانو باندے وعنده مفاتح الغیب او خاص ده غسر دی کنجیان ده غیب لا یعلمها نپویگی پا غیب و باندی الا هو مگر صرف آغا ویعلمو او پویگی اللہ ما پا غت فی البر چی پا وچا کی دی والبحر او پا لمد کی دی وما تسقط من ورقتن او نپری وزی و پانا الا یعلمها مگر حقا پا علم دا اللہ کے دا ولا حبت او نپری وزی و دانا فی ظلمات الارض پتیارو دزمک کے ولا رتب ولا یابس او نلوند او نوچ الا فی کتاب مگر پا کتاب کی دی مبین انخکارک وہو اللذی اللہ غزات یتوفاکم چو دکوی تاسو باللیل دشپی ویعلمو او پوہیگی ما پاغت جرحتم چکوی تاسو بالنہار دورز سم یباسو کم بیارا پورتکوی تاسو فیه پبلورج کے لیقضا اجلن ددید پارا چی پرکڑی شی اجلن مسمن نیٹا مقررا سم الیہ مرجعکم بیا خاص حغتا با پیشیوی استاسو سم ینبئوکم بیا بخبر در کڑی تاسو تا بی ما پا اغوا ملونو کنتم تا ملونا چی تاسو ای کوئے هو القاهر اللہ زورور دے فوق عبادی پورت دے دبندگان اخپلونا ویرسلو علیکم حفظتن اور آلیگی پا تاسو باندے ساتن کی ملائک حتا تر دے ازا جا آکل چراشی احدکم الموتو یو تن ستاسو تا مرگ توفته رسولنا سا اخلی داغنا ملائک زمونگا وهم لا یفرطون او دا ملائک ہچ کتا ہی نکوی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یو ملگری کور کی بیماری دا آغا دعا غوخته دا د بل ملگری تاریخ ده د زمانت د پاره دعا غوخته دا دعا وکه الہ العالمین د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا پروردگار عالم چې چا دعاګانی کړي غوختی دي پورا پورا حصہ ورته نصیب کا یا الله بیماران شفایاب کا یا الله زمانتونا د خلقو کامیاب کا یا الله مړیو بخا یا الہ العالمین زما والد محترم زما مور محترمہ سرد تمام مردگان و بخا یا اللہ چی سوکم را غلی دی چا لاس پر تکڑے دے چا ور تغوگ نیولے دے دنیا و آخرت خیستہ کا یا اللہ لوی واڑا زمانگ دے کلی دے قوم ہر قسم مصیبتون نو ساتا یا اللہ چوک غواڑی و کنگواڑی قرآن کریم مینا محبت و علم دے ٹول و خلق تا نصیب کا یا اللہ پا قرآن و سنت باندے منگ ٹول و تعمل نصیب کا یا الہ العالمین چا لاس پر تکڑے دے حاجات شرعیہ پورا کا یا اللہ سخت گرمی دا برانن دا رحمت و روا یا اللہ پا خپل فضل و کرم دا گرمی ختم کا یا اللہ دا رحمت برانن و روا یا اللہ قرضداری دا قرضون نا آزاد کا غریبانان و دا حلال و کار روان کا الہ العالمین زمن ملک قانون دا قرآن و دا سنت راولا یا اللہ پا تمام دنیا اسلامی حکومتون راولا یا اللہ دا انگریزان و دا قوانین و دا حکمون و دا قوانین و دا ملکون آزاد کا یا اللہ دا غلامی دا جون مسلمانان آزاد کا یا اللہ دا کفار و ملکون چھ دا اسلام و دا اہل اسلام خلاف کم سازشون کوی ربا دا سازشون خاورو کے ملاو کا د اسلامی ملکونو بشمول د پاکستان د حفاظت انتظامات جوړ کا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرة حسنتا وقنا عذاب النار